صحافی زندہ ہے, زندہ ہے صحافی زندہ ہے, زندہ ہے صحافی زندہ ہے. خدے بخلی صحافی احسان شرپو شہید لمبنے کلیزہ د چار سدے په تحصیل تنگی کی مقامی خبریالانو په ډیر عقیدت او احترام سره مانځلیدا. په دې مقاد احسان شرپو شہید د روح د ایصال ثواب د پاره د ختم القرآن بندوبس هم شویو. په دغه دستور کې د خدے بخلی احسان شرپو زوی فهد احسان شرپو او مقامی خبریالانو په شمول سماجی او عوامی طبقو سره تعلق لرونکي خلکو په ګڼا ګډون وکړو. پودی مقار راغلی خلکو کې محفوظ اللہ خان, خبریال ریاض الحق, الف خان شیرپاو, ملک اسماعیل, محمود جان عمرزئی, ایس ایچ او تنگی طارق سعید, حسین قادر, گل باچا, فاضل شاہ سلمانی او محمد صدیق اوے احسان شیرپاو کم چې زمونږ یو ډیر نږدې ملګرو زمونږ صحافتی ملګرتیا غي سره وا داغوی په یاد کې دغه تعزیتی غونډه دغه ختم شریف او دغه دعا اوشوا د دوی زه د زړه له کومې شکریا ادا کوم چې څنګه د یو ملګري حق وي هغه حق دوی ادا کړ او زما یقین دی چې آئنده به هم ادا کوي. د احسان شرپو باره کې به زه دومره ووایم چې زما هغه سره یوازې صحافتي ملګرتیا نه وه, زما هغه سره خپلولي هم وه. احسان شرپو یو عجیب انسان و کم ځای کې بم چې ظلم و خلاف به ولاړو. اول خو چې کم دعاګانې وشوې کم ختم وشو خدای پاک دې د دغه اجرونه د دغه ثواب هغې ته ورسوي. او د دې نه پس دا یو خبره ده چې د دې کال نه پس د هغې منزل و مقصد زمونږه دا هرگز نه دی چې هغه غم دوباره مونږه تازه کړو, خو مقصد هم د دې منزلو دا دی چې مونږه خپل دغه ورور, خپل دغه ملګری, خپل دغه دوست یاد وساتو, ځکه چې هغه زمونږ د برادرۍ یو اکټیو ممبر و. خپل دعاګانو کې داسې ټول زمونږ میډیا کوم نور ملګري صحبات شوي یا نور زمونږ سره تړون وي همیشه لپاره قائم او دائم او ځان سره یاد ساتو او خصوصي دعاګانو کې هم یاد ساتو. یوازې بیا ستاسو ټولو ډېر زیاته مننه, خوشحاله او آباد. چې خدای بخلی خبریال احسان شرپاو همیشه د ولس مسلې چارواکو ته رسولې دي. یاد دی وی چې په دغه دستور کې ګډونوالو خلکو وي چې موجوده حکومت دې د شهید احسان شیرپاو کوروالو سرام رست وکړي, صحافتي پیکج دی ورکی او د دو بچیانو ته دی سرکاري نوکری هم د آئین او قانون مطابق ورکړي شي. لکه ګل د دنیا باغ ته عمراغله, لکه ګل د دنیا باغ ته عمراغله, ما خندل قدرې نو چې خزان راغې. سلمان شاه, دلبر نیوز, تحصیل تنگی چار صدا.